زما عزتمند مشرانو څنګه چې د دنیا دا زندگی را او د دنیا دا سفر دی نو د آخرت هم یو خپل سفر دی او دغه سفر شروع د انسان د مرګ نه کیږي دغه د آخرت لومبني منزل دی انسان باندې چې کله مرګ راځي دته ملک الموت راشي فرشتي د روح قبض کوي فرشتي د روح اخلي فرشتي د روح وباسي دیتا سکرات الموت یا د نزع حالت ویلې کېږي سکرات الموت د مرګ سختی نو انسان کنيک وی نو د استقبال لپاره جنت نه فرشتي راځي او د دې وجه چې کله د نیکانو خلقو د مرګ حالت راځي او د مرګ وخت راشي نو هغه د आवाज کېږي یا ایتها النفس المطمئنه اے پاکیزه جانا اے پاکیزه نفسا اے مطمئن نفسا ارجعی الى ربک واپس خپل پروردگار طرف ته خپل رب طرف ته راضیه مرضیه تبدا الله ناراضی وي او غبنتا ناراضی وي فادخلی فی عبادی زما بندگانو کې شامل شه وادخلی جنتی او زما جنت ته داخل شه او چې کله ګناګار انسان داغه باندې حالت د مرګ راشي هغه باندې مرګ راځي نو هغه وخت د جهنم فرشتي راځي او د جهنم سټکان داغي سره وي او داغي روح قبض کوي نو فرشتي د ډېر بدبوې په وجه باندې پوزه باندې صادر کړي دومره بد حالت کې دغه د روح وباسي نو دا د آخرت په منازلو کې لومبني منزل دی دا د آخرت په سفر کې لومبني منزل دی او د انسان د آخرت د سفر نه دویم منزل لا قبر دی حدیث مبارک کی راځي چې قبر تاسو د خور یو ډېری مګړې انما القبر روضه من رياض الجنه او حفره من حفر النيران دا قبر یا خود جنت د باغونو یو باغ دی یا د جهنم د کندو یو کند ده کله چې یو نیک انسان په قبر کې خودل شي نو قبر دی انسان ته مخاطب کیږي او دا باندې دا خبره ورته کوي چې په زما په مقدس مکه چې څومره انسانان ګرځیدل باغې کې د ټول نزيات ما ته محبوب وي تما ته خوښ وي نن تما ته رو رسېږي زما خصلوک بتوي او دا غینه بعد دا قبر د د لپاره تا حد نگاه چې څومره پورې د نظر لګي قبر ورله وسیع فراخ او کلوش او دا هغه پورې دته دا قبر فراخ شي چې کله فاسق ګناګار انسان په قبر کې خودل شي نو دا قبر دته مخاطب کیږي او ورته وایي چې زما په مقدس مکه چې څونه انسانان اوسېدل په دې ټولو انسانانو کې د ټولو نزيات ناخوخه ماته توي نن ته ماته ورسېږي زما بد سلوک به وویني دا غینه بعد دا قبر د باندې داسې رايوځي چې دا یو بوخته پرې بل بوخته کې ورننوځي الله دې نه وساتي دا د آخرت په منازلو کې د آخرت په منزلونو کې د آخرت په سفر کې دوی منزل دی دا قبر والے زندگی انسان ته څه پته لګي چې څومره به زما کله به قیامت راځي او چې مرګ به راشي نو دا هغه وخت نه والا تر قیامت د قائمېدو پورې دیو په قبر کې پروت وي دا د دویم منزل له په دې قبر کې په د باندې د آخرت حالات راځي په دې قبر کې دی انسان کدا نه ګوکار دی سوال او جواب کې کامیاب شي نو سوال او جواب کې کامیابې دون بعد د لپاره اعلان کیږي ینادي مناد من السماء آسمان نه اعلان کیږي افرشوه من الجنه د جنت بستر و تواچوي البسوه من الجنه د جنت لباس و تواچوي وفت
وافتحوا له بابا الى الجنه د جنت کړهګي ورته کولوږي نو د قبر والا زندګي کې او د آخرت د محشر والا زندګي کې د دوړو کې فرق هم دی چې قبر کې مړې دلته پزمکه لاندې پروت وي د جنت تزینو صرف د جنت کړهګي ورته کولوشي د جنت خوشبويان د قبر تراز دا اولی په دنیا کې د لا اله الا الله محمد رسول الله رڼا ځان سره دا غي د تقاضو مطابق عمل کړي دي دا رڼا د ځان سره قبر ته وروړي دا نو لہذا دا اغه لا اله الا الله محمد رسول الله لاندې جون تیرولو په برکت سره د تنن د قبر والتیری ختمه د قبر رڼاګانې د تدا قبر تنګي ختمه د قبر فراخي ورته ملوش ماران لړمانان ختم د قبر راحت او آرام ورته شروع شو بلکې د جنت کړکې ورته ګلابي کی او د جنت هغه خوشبويان د تلز دا د حدیث مطابق خبره فیاتیه من طیبها وروحها د جنت خوشبويان د تلز او محشر د قیامت ورځ باندې بیا د قبر نه د مړی روزي او دی بیا یا جنت ته او یا جهنم ته الته ورزي دلته ورزي نو چې قبر ته خښ شي دلته بدل جنت یا جهنم راځي نا فرمانه وي نو سوال او جواب کې ناکام شي نو आवाज کیږي اعلان کی ینادي مناد من السماء افرشوه من النار د جهنم بستر ورته واجب البسوه من النار د جهنم لباس وتواچوي وافتحوا له بابا الى النار د جهنم کړکې ورته کولوږي فياتي من سمومها وحرها داغه گرمایش اغلمبي او شغلي د طریقه قبر درځي دا د قبر والا زندگی را دا د قبر د آخرت د دوی منزل له دغه لپاره تیاری ده د زندگی الله د دنیا والا را کړی ده الدنيا مزرعه الاخره دا د اخرت د لپاره پټیره بده کې موږ د اخرت تیاری وکړو دغه قبر د سختې دغه نه بچ کې دوه لپاره په دنیا کې زندگی د الله د حکمونو د نبی رسول الله د طریقو مطابق تیرو نو دا د آخرت منزل له پدې کې عذاب هم شته او پدې کې ثواب هم شته ګناګار او کافر د عذاب دی او نیکوکار مؤمن مسلمان د پاره پدې کې ثوابونه دي پدې کې د الله تعالی طرفه عام مؤمن د پاره داسې حالت وي چې دا مؤمن مسلمان پکې لکه د اود انسان پشان ځکه چې حدیث مبارک کې راځي چې کله مؤمن نیکوکار وي او دې په سوال او جواب کې کامیاب شي جنت لباس او د جنت بستر ورته واچول شي او د جنت کړکې کولوش نو فرشتہ ورته وي نم کنومت العروس اوس ودشا نو لہذا د مثال لاسوي لکه انسان چې ودوي نو ود انسان هغه ته تکلیف ورکول نه پکا په دې وجه باندې د قبر تزین او قبر با هغه ته تکلیف نه ورګي د قبر والد په دې وجه علما آداب ذکر کوي چې یو انسان د خپل مړی زیارت لذي نو دې بسر ته ورته نودريږي ځکه چې دې خپل مړی پیجري ګوري ورته نو هغه ته بسر ته چودريږي نو تکلیف وی ورته کاتوږي خپل طرف ته چې ورته ودريږي نو تا ته کاتو کې باغت لګ راحت او اساني وي او بیا به د قبر نه غواړي نه به د قبر والا نه غواړي د دې قبر د دې دنیا چې څوک مالک دی الله هغه نه غواړي د دې مړی د بار کدا نیک دی که بزرگ دی که ولی دی که ارڅوک دی که نبی دی د دنه بنا غواړي الله نه غواړي نو لہذا د قبر والا د زندگی چې د بیا ویلې شي چې ودشه دا د عام مسلمان زندگی دا بیا په حدود کې فرق دی یو د داسې بلک وندي ټک باندې را پاس لا پقلار وندي आवाज وشي را پاس بیدار خو بالوي او دویم قسم حدود داسې دی چې هغه په تیز आवाज باندې را پاس او بل قسم حدود داسې وي چې هغه ته ډزې وکړو هغه نه را پاس نو په قبر کې چې کله کله مؤمن چې د الله براحتونو نعمتونو کې مشغول وي نو کله کله دې د انسان دا خبره ونري هغه ودره او چې یو انسان کافر دی
یو نافرمانه دی نو هغه په عذابونو کې مبتلا وي او کله کله د عذابونو کې مبتلا کېدو په وجه باندې دا انسان ونري نو دا د عام انسان حالت دی او بیا د دینه بعد د شهید درجه ده شهید بارکه قران کریم کې الله فرمایي دی بارکه تاسو دا موایي چې دا مړري لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء بلکې دا ژوند دي دا قرآن کې دا راځي او حدیث مبارک کې نبی علیہ السلام فرمایي د بدن خو ژوند دي د قرآن نه ثابت شو او د روح چې د جذب شان شنو مرغو باندې سورلی کوي او په جنت کې سیر کوي تصرح من الجنه حيث تشاء جنت کې دی سیر کوي او کوم ځای نه چې خوراک کول غواړي هغه ځای نه دی خوراک کوي نو دا انسان الته کې د روح ته خوند او لذت ملاوي کې محسوسي دلته کې بدن د انسان بدن محسوسي لکه مثال لاسه دی چې یو انسان ودوي او دی را پاسي دی وی رزه خنن مکی ته تل او حج می کو عمره می کولا او خوشاله وزړه کې خوشحالي محسوسي نو دا خو د بدن نو تله د روح تله دی خدا و روح ته خود ملو شو مزه ورته ملو شو دا روح په تب سره دا روح په ذریعه سره وسیله سره د بدن تم خوشحالي ملو شو دا شان د روح جنتونو کې ګرځي د شهید او دا غي خوند او مزه دلته کې بدن ته ملاوي دا روحونه بار ته ناراضي چې را د خلکو کورونو کې ګرځي روحونه یا علیین کې وي یا سجین کې وي دا خو د يهوديانو عقیدې دي چې روحونه راځي دا خو د بيدینه خلکو عقیدې دي چې روحونه راځي د مسلمان د عقیده چې روح د دنیا واغشتل شو نو د دې روح او د بدن خو تعلق یک دا روح ارزه کې وي نو دا روح د یا علیین تلاړ او یا سجین تلاړ کني کمل او نیک انسان او د روح علیین تلاړ کبد عمل او ګناګار د روح سجین تلاړ لہذا دا هغه زینه د بدن او د روح تعلق قائمي یو سړی وی چې دا څنګه کېدې شي نو تاسو دلته کې په موبایل سیګنل راځي کنه دا د کوم ځای نه راځي ټاور خو هغه د کلی د رضا په منځ کې لګېدل او دا هغه ځای نه ټاور دلته کې تا د سیګنل د سیم راخلي دا ولی راځي دا انسان دا طاقت الله ورله ورکړي دی چې دا سوچ جنگ او چې دا سیم کا ارزه کې دی وی چې ټاور سره د دې کنیکشن وی د به سیګنل راځي نو انسان دا سیګول شنو الله نشي کوله چې دا مړ په قبر کې پروت یو د روح تعلق د هغه علیین د بدن سره وي یا د لاندې د ووس مو کولان د سجین د بدن سره وي دا د انسان د قبر والا حالات مبارک دا زمون عقیده را انسان په قبر کې کدا نه کمل دی ودشو تاسو ته موایل چې کافر چې دی هغه تم سزاګانې شروع بیا دا غینه بعد زندگی د شهید دا هغه زندگی د عام مسلمان نه ډیر اوچته ده بیا دا غینه بعد زندگی د نبی دا د پیغمبر دا چې د پیغمبرانو مبارک احادیث مبارکه او کې راځي الانبیاء احیاء فی قبورهم یصلون موږ تاسو په دنیا کې دا چې کوم منځونه کوو د مرګ پورې د بالغېدو نه بعد دې ته ویل کېږي د مکلف عبادت الله مکلف کړیو چې تبع عبادت کې دې ته ویل کېږي عبادت تکلیفي چې ته الله مکلف کړي دا بکی دا بندا در باندې فرض دي کدا دې نو کول بده به ګناګاریږي دا الله په نسبت تا پکړوي تا برانيسي او یو عبادت هغه وی چې هغه تکلیفي نه وی لکه د تهجد ولا موس هغه د الله پتا نه مکلف کړي چې خامخا به کې ته د خوند بار کې تا د مزه درکې هغه د تلذذ والا عبادت دی نو دا عبادت تلذذي دی پیغمبران په خپل قبرونو کې منځونه کوي په کوم منځ سره عبادت تلذذي سره الله په قبر کې داغه باندې منځ نه مسلط کړي چې دلته به منځ کې پیغمبر خوان ور کوي ورلا چې یا رزق په قبر کې د الله عبادت کې مستغرق ما او زه د خپل رب عبادت کوم او حدیث مبارک کې راځي د پیغمبرانو ژوندۍ بیا د شهید نه موجوده او د شهید او د نبی په منځ کې بیا دومره فرق وي چې شهید مړ شو هغه شهید شو شهید د شهادت نه بعد د هغه خزه کونډه شو دا غي سره نکاح د عام انسان چې د چا وسره کیږي جایز ده او د پیغمبر چې کله هغه وفات شو د پیغمبر د وفات نه بعد د پیغمبر د بیبي سره نکاح د امتی لپاره جایز نه ده
دا د پیغمبر او د شهید ترمنځ فرق دی دا غي د مرګ په منځ دا جوړي خبرې دي د عقاید والا ما تاسو ته صرف دا غي اشاره ذکر کړه او قبر د آخرت د منازلنا دا دویم منزل دی دریم منزل دا د حشر والا دی حدیث مبارک کی راځي چې د میدان محشر د قیامت یو ورځ دی دا به د زرو کالو برابر وي الف سنه دا به زرو کالو برابر وي او د کافرانو د پاره به د 50000 کالو برابر وي 50000 سنه 50000 کال خدا الله والو د پاره به دا څومره وي نبی له صلوات و سلام فرمایي چې د ایمان والو د پاره به د قیامت ورځ د سحر د 2 رکعات سنت برابر د کومر ټیم په بیلې ولی تا په دنیا کې د الله د دین لپاره سختی برداشت کړه تکلیف دې برداشت د الله حکم د پاره خپل مرزي دې قربان کړه د الله مرزي دې اختیار کړه خپل مرزي دې ختم کړه لہذا الله با آخرت کې ستا هغه سختی ختمي آخرت کې بستانه لپاره د سیمه لکه سحر 2 رکعات سنت دا حدیث مبارک داغي مطابق دا خبره ده چې انسان د لپاره مؤمن د لپاره نیک انسان د لپاره ایمان والو د لپاره الله د قیامت دغه ورسته آسان کی دغه سختی ورله الله تبارک وتعالى آسان کی او تاسو ته پته را چې د محشر او د قیامت حساب کتاب هغه څومره خطرناک حالت دی چې په هغه ورځ باندې ار یو نبی ار یو امتی هغه به د خپل ځان د نجات او د کامیابی आवाज کوي چې نفسي نفسي ما بچ کی بس د مور تپوس نکوم د پلار نکوم د اولاد نکوم زه د خپل بیبي نه کوم چې ما ته په جون کې رټول نه محبوب او ګران وا زه د هغې تپوس نه کوم زه خپل ځان تپوس کوم په دې ځای کې او یو زموږ استاسو پیغمبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې هغه به د ټولو امتیانو د پاره د ټولې دنیا د خلکو د پاره د الله په دربار کې بس د شفاعت لګي او الله ته وایي الله حساب کتاب شروع که سخت ورځ ده نو دا محشر چې کومه منزل له دا د مسلمانانو د پاره د آخرت دریم نمبر منزل له او د هغه منزل انسان ځان تر یاد کی دا زما د آخرت سفر دی نن مونږ سفر شروع کړل لکه کله کله وی راځه مړ نن د ناران کاغان په سفر باندې زو نن د سوات او د پلانی د مری چې په سفر باندې زو نن مونږ سفر د آخرت والا شروع کړي دا صرف هغه نظریاتي تور باندې سفر دی چې صرف سوچ لرا والا هغه عقیدی مستحضر کا هغه سوچ ځان تر مخ کې چې زدا سفر د آخرت کوما صرف سوچ لرا والا چې دا څنګه دی چې باغی باندې پیغمبر وې د آدم علی السلام نه تر د عیسی علی السلام پورې هر یو نبی چې دا आवाज کوي نفسي نفسي نو زسو کې مجذبه په هغه وخت کې ماته بل سوګ یاد وي نو دا آخرت دا منازل چې کوم دي دا خطرناک منازل دي دا انسان ځان تر یاد کی او دا غیر لپاره تیاریو کی دغه سخت ورځ باندې با دا قیامت په دغه سخت ورځ باندې و خوش قسمت انسانان دي چې الله تبارک وتعالى با په دغه ګرم ورځ باندې د خپل د عرش د سور لاندې دي د ځای ورګي یو امام عادل بادشاہ هغه بادشاہ هغه حکمران چې هغه بلاس کې د قوم واګي دي هغه بلاس کې حکمرانی دا هغه بلاس کې اتارټی دا او دی انصاف والا کار کوي دی عدل نکار اخلي نو دا عادل بادشاہ عادل حکمران دی بل قیامت پر ورځ باندې د الله د عرش د سور لاندې وي او دویم هغه انسان دی رجل هغه نوجوان دی چې هغه په ځوانۍ کې د الله عبادت په دې ماته اوس تفصیلی احادیث ذکر کړو پورا جمعه بیان مې کړو چې ځواني د الله یو نعمت دی په دې ځوانۍ کې د الله عبادت کوي د ځوانۍ د عبادت جدا یو مذهبي نو ځواني په ځوانۍ کې د الله عبادت کوي دغه نوجوان هم د قیامت پر ورځ باندې د الله د عرش د سور لاندې هغه ولاړ وي او درې هغه کس دی چې د رجل قلبه معلق بالمسجد هغه انسان چې زړه د جمعات سره تړلی شي یو منځو شو د جمعات نه وته به زړه کې دا وسوسه چې کله به ټیم د منظر راځي چې بیا جمعات ته ځان رسوم او مخ جدل ته کې مونږ شوی نه چې مونږ چې کله به د جمعات نه وځم چې او تختم دا انسان ته د قیامت پر ورځ د عرش د سور لاندې ځای ملاويږي چې د زړه جمعات کې تړلی شي د زړه لکه کپ په بوګو کې خوشحالي د زړه په جمعات کې خوشحالي زدانیم چې دا حدیث دی ایو عربی جمله دا حدیث نه چې رکب بوګو کې خوشحالي دغه سی به مؤمن چې په
پدې مسجد کې خوشحالي عربي جمله را عربو جوړ کړی دا نو لہذا مسلمان د دغه انسان زړه چې جمعات سره تړلې شوی دی د بر قیامت دغه سخت ورځي الله د عرش د سوري لاندې ځای ورکړي سلورم هغه کس دی هغه دوه کسان چې د الله د رضا لپاره یو بل سره محبت کوي کدن سبا موږ یو بل سره محبت ساتو د دنیا د لالچ لپاره یا د جیداد لپاره یا د بینک بیلنس لپاره یا د بل څه مفاد لپاره سفرز لپاره کورسې لپاره نازمه لپاره ام پی ای ګور لپاره ام ان ای کې دو لپاره لاري کوسي ټرانسفارمر لپاره زر مینا محبت ساتم د الله د رضا لپاره هغه کس چې یو بل سره محبت ساتي د الله د رضا لپاره د قیامت په ورځ باندې ودا کسان د قیامت په ورځ د عرش د سوري لاندې الله ورغزه ورګي پنځم هغه کس دی چې یو حسینه جمیله خوبصورته شریف خاندان والا زنانوي او هغه ته د ګناه دعوت ورګي او دی چې زړه الله دی لري دته دومره مواقع موجود وي د ګناه او دی هغه د ګناه مواقع بیا پرې دي ځان لکه جمعات کې سړی ناس دی نو دی خو به اسیم ګناه نه کوي یو سړی ولکه چې جمعات کې ناسم نو کته ګناه نه کوي نو تا ته د ګناه موقع نشته بازار دلان شو بازار کې د خپل نظر حفاظت وکي دا ستا کمال دی تا ته خو مخامخ زنانه راشي سترګې ښکته کې دا کمال دی زنانه ویني بازار کې نظر ښکته کې دا کمال دی زنانه درته د ګناه دعوت در کې خپل ځان نفس کنټرول کې دا انسان ته الله د قیامت په ورځ باندې د عرش د سوري لاندې ځای ورکړي شپږم هغه کس دی چې په داسې پټې طریقې سره صدقه ورکړي چې دی یو لاس باندې ورکړي چې د بل لاس هم خبر نشي دته په د قیامت په ورځ باندې د عرش د سوري لاندې ځای ملوي او هم هغه کس دی تنهایی کې د الله د رضا د لپاره یوازې ناس وي الله ته وجړي سترګو نه اوښ کې روان شي د ځان حساب کتاب کې د ځان سره وګوري چې یره زما څه ګناه خطا شوی دا سونه ګناهونه را نشوي دي سونه نافرمانی را نشوي دي سونه مې الله خپه کړی دی څومره د الله رسول خپه کړی دی څومره مې په جون کې منځونه پرېښي دي څومره مې قرآن نه بې توجهي کړې ده دا ټول ځان ته رایاد کې تنهایی کې کینی رجل ذکر الله خالیا ففازت عیناه سترګې نه اوښکې روانې شي او په ژړا شي نو دا قیامت به دغه سخته ورځ باندې په دې اوو کسانو ته به الله د خپل عرش د سوري لاندې ځای ورکوي نو دا د درې منازل شو یو منزل د ساده وتو دی چې د دې پرشتي نه راغلي تر هغه وخت پورې د انسان توبه قبليږي دویم منزل د قبر دی او دریم منزل د قیامت د حشر دی چې ټول به را جمع کیږي څلورم منزل دا د میزان دی چې په دې کې به د انسان عملونه تللی کیږي پخوا به یو فرقه وه هغې به دا نه منله وایي دا نشي کېدی چې یو عمل وتللی شي هلکه تا درود په پیغمبر علیه السلام ووایه صلی الله علیه وسلم دا درود شریف تاسو ولیده نه نه دی لیدی دا په لاس کې نیولی کېږي نه نیولی کېږي دا په کومه تله باندې به تاسو تلی دی به دا اعتراضات کول خلکو به ویلي دا عقل نه مني بعضې په هغه وخت کې به هم خلکو ویلو یاره والله چې ډېر غټ اعتراض دی یاره ډېر کافر مولا دی بعضې نیم سړی وایي دا یو بېدینه روزي د منیر شاکر رنګې نه بیا زمونږ خلکو ته غټ ښکاري حالانکه زمونږ خلکو ته خو علم نه نو بس هغه سړي ورته غټ ښکاري نو لہذا هغه خلکو به ویلې وایي دا وګوره دا څنګه تللی کېږي اوس ساینسدانانو ښکاره کړله دا ګرمي تا چېرته په لاس کې نیولې ده چې په لاس کې ونیسي دا د ښایي چې نن 42 ډګري سنټیګریډ ګرمي ده نن 40 ډګري سنټیګریډ ګرمي ده ستا ته به چېرته تا په لاس کې نیولې زما دونه ته به را تا ته وي ستا 102 را ستا 104 ته به را ستا 101 ته به را ستا 103 ته به را دا نه نیولې کېږي اعراض دي او بیا هم چېرې دي تلي نو چې انسان ته الله دا طاقت ورکړی نو الله خو قادر ذات دی الله خو خالق ذات دی اب ستا عملونه تلی هغه په دې باندې هیڅ عاجز نه دی څوک هم الله نشي عاجزه کولی نو که د انسان وزن راځي نو د ده وزن به په څه طریقې سره کېږي د ده نیکۍ یو ته لګي ګناهونه بله ته لګي نو که د نیکۍ تله د ده درنه شوه فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره فاما من ثقلت موازینه فهو فی عیشة راضیه کم انسان چې د نیکۍ چابړې درنه شوه فهو فی عیشة راضیه دا جنتي دی واما من خفت موازینه فامه هاویه کم انسان د نیکۍ تله چې دی دا سپکه وختله د ګناه هغه درنه شوله دغه چابړې درنه وختله نو دا انسان به جهنم ته ځي او د کوم انسان چې نیکۍ او ګناهونه برابر دي دا به په اعراف باندې
دا اصحاب الاعراف قران کریم کې دا غي ذکر هم راځي نو د اخرت په منزلونو کې څلورم منزل دا د میزان والا دی تاسو سره حساب کتاب کیږي او پنځم نمبر منزل دا رب صراط دی چې دا انسان دا سوچ لا راولي تاسو ماتیر جواب ویلو چې اشرف علی تانوی صاحب رحمت الله علیه فرمایي چې په دنیا کې الله صراط مستقیم تا ته مقرر کړی دی د دین والا په دې صراط مستقیم چې کوم کس لاړ شي نو د آخرت ول صراط به ورته آسان وي دی په پویم نو چې را هغه د توري نه تیر او د ویختنه لري هغه ول صراط چرته ولکه خلک وته باغې ته تیر شي دا رسد برکت په دنیا کې په صراط مستقیم روانو دنیا کې د ځان په دین کې خبرې نه دي استلې او د دین ثابت خبرې چې راغې نه انکار نه کو د لہذا د آخرت پنځه منازل ستاسو په خدمت کې ما ذکر کړل دا آخرت د تیارې په غرض باندې چې موږ تاسو دغه منازل او د آخرت دغه سفر والا دغه ژوندۍ والا تیاری وو الله پاک دې متاسو ټول له عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله